صلی و سلم علی النبی الطاهر زاد خپل ټول مشرانو او د ټول موجوده ځوانانو ته په جواب باندې السلام علیکم ادین آباد زمون د پټای بانی روکن ومن ډیر ګران چې په مات کورټ وجود باندې دل تراغله د اختر لاله دي د باندې رہی هغه د پاره هغه د بیت السلام او هغه د پاره ډیر تانه وګوي او ډیر په جوش چلته سره هغه استقبال وکړي دا پټای سمایا دا او زه هم ډیر ټول مشر ور دي زه د ټول ورو ډیر زیات مشکور یم عزیزانو الحمدلله زه چې څنګه د خپل کشرانو د خپل ورو کم جوش جذبه وینم الحمدلله زه دا په چیلنج سره وام چې دا سه ځوانان او دا سه جذبه د سوکرا پیدا کی باوجود دې چې دای دومره لوی نفرت جوړ کړی دی د نفرت یو فضا یې جوړه کړې ده دومره لویه بنیتي جوړه کړې ده او سببی چې د ښکلا او د عزت او د روایت وطن دی هغه ځای کې دی هغه کارونه او هغه خبرې راغستې دي چې نن زموږ روایاتو سره دا خبرې سمون نه خوري عزیزانو عزیزانو دلته چې نن موږ راټول یو موږ په یو بنیاد باندې راټول یو چې موږ یو عزیزان یو یو ورونه یو موږ پرون هم یو بل سره کومک او ملاتړ کړی دي او موږ به نن هم کوو انشاءالله موږ پرون هم خپله شمله جیګه ساتلې ده او نن به هم ساتو انشاءالله عزیزانو تاسو ته ښه پته ده چې څنګه حالات دي الحمدلله زموږ د ټولو ورکړو مورال نن ډېر اوچت دی او د هغه ځای نه موږ له اوس نه هره کوم مبارکۍ راکوي الحمدلله چې ستاسو دې مبارک شي دا علاقه دا وطن دا سیټ تاسو ګټلې دی او دا بس تاسو په قربانو باندې کیږي ستاسو په منډه باندې به کیږي انشاءالله منډه به وهئ راپاسئ به د مخکې په شان د دې طرف نه اواز نه راځي ګورې لاسونه اوچت کوئ اواز وکئ اواز وکئ انشاءالله عزیزانو نن چې تاسو دلته کې په فخر باندې ناشې د هغه وجه دا ده زه راځم خپل ټاپک طرف ته کله د مرغوبي سوچېږي